تاسو خبرو زلبنو کې د مسالې منډې دکاندارانو میونسپل کمیټې خلاف احتجاج کړی دی. مظاهرینو ټایرونه سوځولي او د ټي ام اي دفتر نه بهر یې درنا ورکړی دی. تفصیلات معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، تفصیلات نو خبر کړئ. بالکل، دغه بنو کې د تیل منډې او مسالې منډې دکاندارانو نن د ملک فرمان په قیادت کې ټي ام اي آفس بنو ته په ریسکل کراغله د شدید نارې بازی هم وکړه او دلته دې درنه ورکړه. ټیرونه وسوتل روډ هر کس ماټ ټریپل څخه پاره بنکړې دې د دې وینا دا چې څوره جمعکې مونږ سره د ټي ام ایچ کوم دې نظیر لاوان هغه دا وعده وکړه چې تاسو د دوکانونو مخې ته چې کوم نلې تر شوې دې هغه صفایي لپاره تاسو په خپل دوکانونو مخې ته شرونه ولګوئ چې نلې صفایي هم ممکن وي او د کاک لپاره چې کوم دا هغه به هم اسانتیا به او تاسو د ځانونو ته چې کوم ځیر ځي سی دا وای چې په نن حکومت دی نظر دا پنو ټي ام اي عمله حکومت د هغه راغلا او هغه مونږ چې کوم جابلن لګولې حکومت فینالیس ته پیدا لپاره چې کوم مونږه تنظیمات کړو او دا کاک لپاره چې مونږه کوم تنظیمات کړو نو هغه ټول جوړونه دی را جوړل نو دی دا وای چې ټي ام اي هم مونږ سره دا وعده کړو او دا خپل وعده خلاف ورپی وکړه نو دی نن راغلل ټي ام اي افیس بهر ناس دی درنه ورکړې دا عجیب مظاهره وکړه د دې وینا دا چې په پنو تشرانو سره د پنو ټي ام اي حکومت دی هغه وخت وخت مخې د غشان نه اضافي کوي خو دې دا وایي چې نن موږ هغه څه هغه وخت پورې دې ځای نه نشو تللی تاسو چې موږ ته ټي ام اي راغلی او هغه په سره مذاکرات نه کړي او موږ نه چې کوم څیزونه وړي دي هغه هم ته واپس نه وي راکړي. مننه محمد وسیم، تفصیلات لپاره.